د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام وایي افغانستان په نړۍ کې له هغو هیوادونو دی چې نن سبا له سخت غذایي بحران سره مخامخ دی. په افغانستان کې د دې پروګرام وایان فلیپ کرافت د ترکیې له انادولو اژانس سره په خبرو کې ویلي ښځې او ماشومان تر نورو زیات د لوږې له بحران څخه کړیږي. د هغه په وینا دا مهال د افغانستان یو پر درېیمه برخه وګړي چې شمېر یې څه کم 14 میلیونو ته رسېږي له لوږې سره مخامخ دي او په هر ولایت کې د خوړو نه خوندیتوب د زیاتېدو په حال کې دی. ښاغلي کرافت زیاته کړې له دې ډلې 3.5 میلیونه وګړي د خوړو د نه خوندیتوب له اضطراري حال سره مخ دي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي سخته خوارځواکي هغه بل مورد دی چې په افغانستان کې ماشومان په دوامداره ډول ترې مري. د طالبانو حکومت وایي د دوی د بهرنیو چارو سرپرست عامر خان متقی پرون د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر بختیار سعیدوف سره د دواړو هیوادونو د موافقو او مسایلو پر تحقیق خبرې وکړې. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان حافظ ضیا احمد په خپله اکسپانډه لیکلي دواړو لوري ومنله چې د شویو موافقو پر عملي کېدو به کار کوي. هغه زیاته کړې څو ورځو کې به د اړونده چارو د وزیرانو په سطحه تحقیقي غونډه وشي. عامر خان متقی پرون د پاکستان د بهرنیو چارو له نوي ټاکل شوي وزیر اسحاق ډار سره هم ټلیفوني خبرې کړې. تکل شوی نن شپه د افغانستان او ایرلند د کرکټ ملي لوبډلې په خپلو کې دوی مشهور اورا سیالي وکړي. د متحده عربي اماراتو په شارجه سټډیوم کې د مسابقه د کابل پر وخت د شپې 8:30 پیل کی. د افغانستان د کرکټ بورډ وایي سید نسیم سعادت نن خبرو کې وویل که څه هم لومړی لوبه ایرلند ګټلې خو افغانستان په دغه سیریز کې یو شمېر ځوان لوبغاړي لوبډله کې شامل کړي تر څو د نړیوال جام د مخه دوی هم وازمایي. نو لوبډلې یو ورځ آرام درلودو. مونږ په ټوله کې په شل اوریز فارمیټ کې هم غوره لوبډله لرو. تمه ده چې نننۍ سیالۍ به د افغانستان په ګټه پای ته ورسیږي. ایرلند په لومړۍ شل اوره سیالۍ کې تېره جمعه افغانستان ته د 8 منډو په توپیر ماتې ورکړه. دواړه هیوادونه به خپله درېیمه شل اوره لوبه روانه سبا وکړي. د مصر چارواکي وایي چې د اسرائیل او حماس ډلې ترمنځ پر اوربند د سلاکېدو لپاره ځنډیدلې خبرې ښایي نن یکشنبه په قطر کې په جدیت سره پیل شي. د کله چې د روژې مبارکه میاشت پیل شوې دا بل لومړی وار وي چې د اسرائیل چارواکي او د حماس ډلې رهبران په مستقیمو مذاکرو کې برخه اخلي. نړیوالو منځګړو ته مقولې وایي چې د روژې مخکې به د شپږو اونیو لپاره یې پر یو لنډمهاله اوربند سلا وشي، خو حماس چې د امریکا متحده ایالاتو او اروپایي ټولنې د ترهګرۍ ډلې په توګه پیژني هره هغه موافقه چې غزه کې د دایمي اوربند لپاره لاره نه پرانیزي رد کړه. اسرائیل لدائم اوربان سره بیا مخالفت کړل.